بس دی خور ته دا او ما ته دا اعزاز حاصل دی شبگیر سے بس دی خور ته دا او ما ته دا اعزاز حاصل دی دی ز پیدا کولم او ما دا پیدا کولم مننا بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر محترم شبگیر سے واحد سے کیس لالا نور ټول ملګری ما مخې ته څومره ناست دي ټولو ته په جمع باندې السلام علیکم. شیرونو ته راځم د خپل غزل نه مخکې ضروري ګڼم چې د خپل استاد مقدر شاه مقدر صاحب څو شیرونه تاسو سره شریک کړم چې خوی د اورنګ را باندې سر ګرځوي ورک د شرنګ را باندې سر ګرځوي او چې په تیرا کې مې ژوند کړی نه دی چې په تیرا کې مې ژوند کړی نه دی ځکه خو بنګ را باندې سر ګرځوي او چې وي سپین مخې او سورمخې ښکلي چې وي سپین مخې او سورمخې ښکلي خو غنم رنګ را باندې سر ګرځوي او د خولې په جنګ په سړي سر ګرځوم د خولې په جنګ په سړي سر ګرځوم د سترګو جنګ را باندې سر ګرځوي او ما مقدر ته درخانه یادوي ما مقدر ته درخانه یادوي د رباب ټنګ را باندې سر ګرځوي. د خپل شیرونو تاسو ته ډالۍ کوم په خصوصي توګه باندې کیس لالا ته ډالۍ وي چې ماتل تور ذهنونو لرنا پیدا کولا ماتل تور ذهنونو لرنا پیدا کولا او د مړو وجودونو لمسا پیدا کولا ماتل تور ذهنونو لرنا پیدا کولا او د مړو وجودونو لمسا پیدا کولا او پملاسته چې د خورې د بقا سندره وایي هم دې خپل ظلمو لمې دوا پیدا کولا پملاسته چې د خورې د بقا سندره وایي هم دې خپل ظلمو لمې دوا پیدا کولا او دازه چې ماشوموالی نه په علم پسې ورکوم دازه چې ماشوموالی نه په علم پسې ورکوم لازوان یم خزان لمې همسا پیدا کولا مننه دازه چې ماشوموالی نه په علم پسې ورکوم لازوان یم خزان لمې همسا پیدا کولا او اختیار د خورې راکړه رهبر صاحب اختیار د خورې راکړه او یا ځان قرباني کوما هم دغه تمنا را لبابا پیدا کولا او چې تا برا قتل نو ما بخامخا قتل چې تا برا قتل نو ما بخامخا قتل نور هیڅ نو زړګي لمې درزا پیدا کولا چې تا برا قتل نو ما بخامخا قتل نور هیڅ نو زړګي لمې درزا پیدا کولا او شعر دې بکی چې سمر صاحب ته ډالې چې بس دی خورې ته دا او ما ته دا اعزاز حاصل دی شبگیر صاحب بس دی خورې ته دا او ما ته دا اعزاز حاصل دی دی ز پیدا کولم او ما دا پیدا کولم مننه بس دی خورې ته دا او ما ته دا اعزاز حاصل دی دی ز پیدا کولم او ما دا پیدا کولم مننه او مقصد چې دا ز کزه جړېږم چې ترا پورې خان دی دا ځکه زه جړېږم چې ترا پورې خان دی نواز ځان له جړا تاله خندا پیدا کولا دا ځکه زه جړېږم چې ترا پورې خان دی نواز ځان له جړا تاله خندا پیدا کولا. ستاسو د توجه نړۍ مننه ډېر